چې د سورا خلکو ته او د دې مضافاتي علاقو خلکو ته کومې مسلې راپېښې دي. او په دې علاقه کې زموږ دا کلي چې دی نو دلته مسلې نه، دا مسایلستان دی. او په ناوګۍ کې د سیمنټو بوجۍ په 100 روپۍ باندې خرڅېږي، نو چې په سورا کې اخلي نو دلته کې وي په 500 په 100 روپۍ باندې ده. دلته کې یو معمولی ډسپنسري نشته. زه به غوړي واخلم که وړه پې واخلم که زه بیا څه کار وکړم. څوک د تپوس نشته. د ملک کې لا قانونیت دی نشته. زموږ په کلي کې ډاکخانه نشته. د دغه خلکو ته ډېر سخت تکلیف دی. خو لکه په انصاف باندې نه کېږي کار. یو موږ سره دغه دی نه بې انصافي کېږي، موږ له پوره کوټه نه راځي. داسې خلک دي چې ماښام له سره رزق نه او نار ناست دي. اوس خلک په سالن پسې، په ترکارو پسې، په دې پسې نه د کم از کم چې وچه روټۍ میلو شي د خلکو ډېر زیات تکلیف دی. نیمه مهنګایي خو په موږ باندې دلته خپلو وروڼو عزیزانو جوړه کړله. خو دلته خلک د لوږې نه هلاک شو، کونډې تباه شوې، زنانه تباه شو، غریبانان تباه شو. رشکې زموږ نه 10 روپۍ 20 روپۍ سیوا اخلي. په دې باندې چکن بیلنس نظام نشته. څوک راځي نه تپوس نه کوي. تاسو چاته ویلي او دلته په 1500 روپۍ هډوکي دی او په 950 روپۍ کاتره ده. بسم الله الرحمن الرحیم. ملګرو السلام علیکم. عمران بونیری یم او دا وخت په سورا کلي کې ولاړ ما کم چې د تحصیل مندن یو پورا غټ کلی دی، په غټه آبادۍ باندې مشتمل دی. نه صرف سورا کلی دی بلکې د دې سره غیر چاپیره مضافات او په د دې سره خپل مضافاتي علاقې بر چې دی، شیرا دی، بډیر دی، توت پولو ده، سرپټې دی، یا د دې نه نورې اورمل دی، صابر دی، دا ټول د دې سره دي. د دې ځای کې د دې په مسایلو باندې خبرې کوو چې د سورا خلکو ته او د دې مضافاتي علاقو خلکو ته کومې مسلې راپېښې دي او د دې نه علاوه مهنګایي شته دی دلته او که نشته دی. خلکو ته د مهنګایۍ نه مسلې څه دي، اوړه ورته په وخت میلاویږي که نه میلاویږي. د دې نه علاوه د غوښې ریټونه یې څه دي او یا د نور د بازار د چکن بیلنس څوک راځي د دغه مسلو تپوس کی او که نه کی. په دې باندې خبرې کوو. د ټولو نه مخکې دې ځای کې موږ سره د دې ویلیج کونسل جرنل کونسلر چې دی فتح البشیر به یې ولاړ دی. فتح البشیر به یې دا راته ووایي تاسو جرنل کونسلر یې په بلدیاتي انتخاباتو کې تاسو ګرځېدلي یې، په دې علاقه کې ووټونه هم د خلکو نه غوښتي دي، کوڅه په کوڅه هم ګرځېدلي یې، د دې ځای مسایل به هم معلوم کړي. غټ غټ داسې څه مسایل دي چې هغه په سورا کې خلکو ته راپېښ. مسلې خو عمران بھائی زه دا ووایم چې زموږ دا بالخصوص زموږ په دې علاقه کې زموږ دا کلي چې دی نو دلته مسلې نه، دا مسایلستان دی. بالکل زه ګرځېدلی یم او زموږ د کلي ډېرې زیاتې محرومۍ دي. په دې علاقه کې زموږ په دې بونیر کې د چملې ته په سپک نظر کتلی شي او بیا په تحصیل مندن کې بالخصوص د آبادۍ په لحاظ سره کو چېرې تاسو وګورئ نه د ټولو نه غټ او دروند کلی چې دی هغه زموږ د سورا دی. د مسلو په حوالې سره د ټولو نه زیاتې مسلې زموږ په کلي کې دي او په تحصیل مندن کې زموږ د دې کلي سره مور د میرې کېږي. زموږ په دې کلي کې کو تاسو وګورئ د اوسني وخت مطابق دلته کې یو معمولی ډسپنسري نشته. غالبا چې په 1992 کې زموږ په دې کلي کې یو ډسپنسري بلډینګ خو جوړ دی خو هغه لا تر اوسه پورې اپریشنل نه ده. داسې زموږ په کلي کې د پوسټ آفیس د ډاکخانې مسلې دي. په ټولو کلو کې تقریبا چې ډاکخانې شته، زموږ په کلي کې ډاکخانه نشته. د دغه خلکو ته ډېر سخت تکلیف دی. که د زراعتو دفتر شي، د اګریکلچر په حوالې سره صرف هسې د نوم دپاره یو دفتر خو به وي، خو زما په خیال باندې په هغې کې چې کم زموږ د کلي دپاره کم څیز پکار دی نو هغه د هغې نه خلکو فایده نه دی اخیستی. داسې نورې هم ډېرې زیاتې مسلې دي. تاسو سره به ټیم دی چې هغه مونږ تاسو ته بیان کړو. بینک هم مونږ ته ډېر سخت تکلیف دی. په ناوګۍ کې یو بینک اوس په کنکوی کې کم چې د حبیب الحبیب بینک الحبیب کولو شوی دی نو لکه زموږ په دې کلي کې ځال یو برانچ پکارو. دغه ټولې محرومۍ دي او خلکو ته ډېر زیات تکالیف دي او ډېرې زیاتې مسلې دي. بس خل وایي د مهنګایۍ په حواله باندې موجوده وخت کې که موږ وګورو د مهنګایۍ یو شدید لهر راغلی دی. د اوړه سرکاري چې کوم میلاویږي په 1350 روپۍ باندې، عام بازار کې چې کوم اوړه میلاویږي هغه په 2400 2450 روپۍ باندې دي. آیا تاسو ته اوړه خپل میلاویږي، خپله کوټه ته میلاویږي یا مهنګایي شته دی دلته؟ زه به دا ووایم چې کوټه خو موږ ته میلاویږي خو بالکل په نیش برابر ده، ځکه چې په 14مه ورځ باندې زموږ کلي ته غالبا دا ټول زموږ کلیواله ولاړ دي. 80 تروړې وړه راځي، هغه په وړو کې د مالګې برابر هم نه ده. عام په مارکیټ کې چې تروړې دي نن سبا د 2400 روپو نه هغې ریټ چې کم دی نو سیوا شوی دی. زه بېګا د یو کس سره ناست وم، نوم یې نه اخلم،
یو صاحب حیثیت کسو او هغه ماته په خدای سوګند وخوړ چې یوه تروړه ما په 2600 روپۍ واغسته او 2 ټیم هغه زمونږ د هغې نه روټه وشوله. آیا دا خلک په څه کوي؟ اوس خلک په سالن پسې په ترکارو پسې په دې پسې نه د کم از کم چې وچه روټۍ میلو شي د خلکو ډېر زیات تکلیف دی، ډېر بې انتهایي. د پیازو ریټ چې دی په 250 روپۍ کیلو، د غوښې ریټ چې دی په 550 روپۍ باندې غوښه کیلو، په 800 روپۍ باندې اوس ما په دې مارکیټ کې تپوس وکړو، ماته وایي چې د 800 روپۍ باندې یو چرګ دی. د غریب سړي دپاره اوس دا ورځ شکر د شپې شتې را رسېدلي دي، موږ به شپې شتې خورو، خو د وړو نه بغیر ګزاره نه کېږي. غوښه موږ د کم ځای نه وخورو، چرګ موږ د کم ځای نه وخورو، دالونه، ماش دالو، غټ دالو، د چڼې دالونه دا ډېر زیات ګران شوي دي. چاولو په دې ګناه کې زما په خیال باندې دا زموږ چې څومره نمایندګان دي دغه ټول په دې کې ملوث دي. زمون قائد چې اوس سراج الحق صاحب هغه لومبې ویل دي د بهتر معیشت لپاره هغه وی چې زمانه احتساب شروع کړو، زه خپل ټیکس ورکوم. دا ټول څومره چې پاکستان کې دي، که زرداریان دي، که نواز شریف دي، دا ټول په دې ګناه کې شریک دي. په سینټ کې په زمونږ نمایندګان چې دي په سینټ کې په دې باندې صرف مشتاق صاحب خبره کوي، په پارلیمنت کې په زما نماینده خبره کوي، نور په دې پاکستان کې تر نننۍ ورځې پورې یو نماینده داسې نشته چې هغه په مهنګایۍ باندې خبره وکړي. هغې سره د خلکو د ژوند تیرولو، د خپل ژوند تیرولو هغې سره احساس شته. نن په امبیله چوک کې، نن په سواړی چوک کې، نن په پېښور کې، نن د پریس کانفرنس کېږي، صرف د دې دپاره د امن یو څیز راوتی دی. خلکو سره د خپل مرګ غم شته، خو دلته خلک د لوږې نه هلاک شو، کونډې تباه شوې، زنانه تباه شو، غریبانان تباه شو. د دې دپاره نه احتجاج شو، نه پریس کانفرنس شو. صرف واحد په دې ملک یو جماعت اسلامي ده چې هغې د دې خلاف راوتی دي او د دې خلاف احتجاجونه کوي، پریس کانفرنس کوي. نور دا ټول څومره چې سیاسي خلک دي دا مداریان دي، دا صرف د خپل اقتدار غستو دپاره، د هغه ځای ته د رسېدو دپاره په دې ګناه کې شریک دي او ټول غلي دي. که مولانا صاحب دی، که زرداری صاحب دی، که نواز شریف دی، که بل دی چې څومره پارټۍ دي په پاکستان کې، هغه ټول چپ دي. نه په پارلیمنت کې غږ اوچتوي، نه په سینټ کې आवाज اوچتوي، نه احتجاج کوي. د دې دپاره احتجاجونه کېږي چې په ما پسې خلک را روان دي، ما وجني. دا غم د چا سره نشته چې کونډې رنډې یتیمانان او خلک غریبۍ د لاسه، د غربت د لاسه، د لوږې د لاسه. ستاسو د خبرو مطلب دا دی چې دغه مرخو یو طرف ته چې د امن د طرفه موږ مرو، په ټارګټ کیلینګ کې مرو، په دماکو کې مرو، خو دلته کې اورال د روټۍ د لاسه خلک مري. د خبرې مطلب هم دا دی دل اواز اوچتول غواړي. ډېره مهرباني، ډېره مهرباني. په دې ځای کې ملګرو سید وزیر ګل باچا کوم چې سابق هم پاتې دی، اوس هم د عوامي نیشنل پارټۍ سره تعلق دی، شیبر خان لادي سره ټیکټونو لپاره کاغذونه هم جمع کړي، هغه را سره ولاړل. باچا په مسلو راته مختصر خبره وکړي، د سورا کلي د مسلې سره پیښې دي او په مهنګۍ راته خبره وکړي. دراصل خبره دا ده چې زه د ټولو نه مخکې خو زه ستا شکریا ادا کوم چې دا موقع مونږ ته راکړه. پاتې خبره دا ده څنګه چې د باچا صاحب د حکمرانۍ نه زمونږ دا کلی رستو او محرومه پاتې و د کومو څیزونو نه. دلته په دې ملک کې پارټۍ راغلې، سیاست راغی او مطلب دا دی چې دغه ریاست ختم شو. نو زمونږ حال په هغه وخت کې هم خراب و او د هغې نه نور بد طرف ته لړو. او د هغې غټه وجه دا ده که حقیقت لرازو نو د انور چې دی دا په ګوته نه پټېږي. د ټولو نه زما د خپل کام ته د سورا په خوره کې چې څومره خلک اوسي نو دا ټول خلک چې دی نو دا موږ د ټولو نه مخکې خبره ده چې بې اتفاقه وي. لومبۍ مسله خو دا ده ځکه که د مهنګۍ خبره تکای جو په هغې باندې خو پتحول خبره وکړه، په هغې اړو زه چیړم نه. خو دومره قدر لوم چې یو د خدای غریبي، یو د بنده غریبي. زمونږ سره ناروا سلوک په دې کېږي چې ګوره که ته ناوګۍ ته ځې او په ناوګۍ کې د سیمټو بوجۍ په 1,000 روپۍ باندې خرڅېږي، نو چې په سورا کې اخلې نو دلته کې وي په 500 په 1,000 روپۍ باندې ده. آیا کرایه خو د ټرک د دې ځای نه واله تر نګرۍ پورې یوه ده. یو دوکاندار په هفته کې ټرک سیمټو باسي او بلو په میاشت کې نشي اوښکې. نیمه مهنګایي خو په موږ باندې دلته خپلو وروڼو عزیزانو جوړه کړله. او د هغې سره سره که څوک خفه کېږي جو زړه دی پې وچوي. د ټولو نه یوه خبره د مهنګایۍ دا هم ده چې دلته رکشو والا چې د دې سورا کلي نه بار کومو رکشو والا دي هغې برابر په انصاف باندې چلیږي. خو زمونږ د خپل کلي کسان زیات ظلم زمونږ سره هغې کوي. څنګه را سره کوي که یو ځای ته 100 روپۍ کرایه ده هغې وي 150 روپۍ ده،
زما د مامازوي زما خوريي زما رواري زما نسبي زه دا نشم کولی دا قدرت زما نشته چې هغه ته وم چې لکه زیاتې مه کوه وایو ډېرو ته ړو خو ورسره بد دی نیمه مهنګایي خو په موږ باندې خپل کام راوستې ده باچا تاسو وایئ چې نیمه مهنګایي په موږ باندې کام راوستې ده په دوکانونو کې شیزان د ناوګۍ نه یا د امبېلې نه یا د کوګا د ریټو نه سیوا خرڅېږي بالکل سیوا خرڅېږي رشکې زموږ نه 10 روپۍ 20 روپۍ سیوا اخلي په دې باندې چکن بیلنس نظام نشته څوک راځي نه تپوس نه کوي تاسو چاته ویلي موږ چاته وایو سله موږ د مندرن AC سره مختلف وختونو کې زما د کلی د مختلفو سیاسي ګوندونو خلکو ملاقاتونه کړي دي په دې رکشو ورته موږ خبره کړې ده په دې مهنګایۍ ورته موږ خبره کړې ده په دې کرایه ورته موږ خبره کړې ده خو افسوس خبره دا ده چې زما په یقین 400 کسان په پاکستان کې 400 کسان په 25 کروڑه خلکو باندې لبې کوي لبې زموږ نه بالونه جوړ کړي دي موږ کې لونی یو او کبال څوک د دې ځای نه د ګرون یو سر ته وي کبل سر ته وي څوک د تپوس نشته د ملک کې لا قانونیت ته زما د یقین دپاره که د ناوګۍ ترانه کې په ما چې راپورټ وکړو نو سپایي نه یې غولاړلی خو که دلته قامي مسله یو د هغې دپاره ته چاته ووایي نو نه څوک تپوس کوي نه تحقیق شته باچا تاسو وایئ چې سورا کلي ته د باچا صاحب د وختونه را په دې پله مسلې را پیښې دي تاسو تعلق د عوامي نیشنل پارټۍ سره د عوامي نیشنل پارټي تیر د 15 کالو نه په اقتدار کې ده د دې مسلو د حل لپاره تاسو د خپل اعلی چارواکو سره خبرې اترې کړلي چې راشئ او زموږ دا مسلې حل کړي ان شاء الله تعالی زه خو به تا ته دا ووایم چې زما تعلق د عوامي نیشنل پارټۍ سره دی او زه کامپرس یم او کامپرستی چې ده نو دا به لومبی د خپل انغري د غاړې نه شروع کېږي بیا به د خپل نسب نه شروع کېږي بیا به د خپل کور او د کلي نه شروع کېږي نو سړی به کامپرستي یې کوي په دې حواله باندې که زموږ صوبایي منسټر سردار حسین بابک راغلی دی الحمدلله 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 ډېرې خبرې داسې دي چې هغه زموږ منلي دي خو که چېرې بعضې مسلې داسې زموږ نه پاتې شوي هغه ته به موږ 20 پیرې ویلي او پاتې شوي دا به یا د هغه په اختیار کې نه وه یا به په دې باندې هغه ته عبور نه حاصل هغه کارونه پاتې شوي لکه مثال په طور دلته زه به تا ته ووایم چې د جینکو سیکنډري سکول نشته دا بارملا خبره ده چې ما په دې کلي کې تقریبا پار اجره کې او د هر تعلیم یافته سړي سره رابطه کړې ده چې موږ له ځای پکار دی زما دلته یو نسبي نه موږ ځای وغوښتو موږ ورته وایي چې 4 نوکران به پکې ستاسو ځای شي خو هغه کسانو هم په دې باندې هغوی ځان له په کور کې په رونو کې اتفاق نه و هغه سکول زموږ نه راځي لړ امبېلې ته داسې مسله به نه راغلی چې هغه به موږ چیړلی نه وي چې څه کېدو د کېدو قابل و دلته موږ یو زما خیال دی چې یوټیلیټي سټور راوړی او د ابراهیم شاه په ځای کې یو کال یا یو نیم کال څه خو په موږ کې لوکوټي اهلیت نشته برابر ځکه چې موږ هغې ته توجه ورکړې وې او موږ د هغې نه سوداګانې کولې زموږ چې کوم شی په کار و هغه خو د هغه نه اخیستې او دا زیاته خبره چې ده نو دا بیا راځي خبره مهنګایله ځکه چې موږ خو دوکاندار نه زو په نیټه ته نه سودا کوو یوټیلیټي سټور کې نه چاکاته چلیږي نه په هغې کې دغه ځکه چې خو د سرکار پیسې میاشت په میاشت وخت په وخت جمع کول پکاري هغه سټور زموږ نه په دې دور کې لړ ختم شو خو افسوس دا دی چې نن په دې ملک کې په سیاسي پارټو کې د چا په پاکستان کې اختیار دی نو زما په کلي کې ډېر شي ملګري دي ډېر عزیزان دي د هغې پارټو سره زه وایم چې هغه خلکو هم دا همت وکړي دا جرأت یې وکړي چې دا څیزې موږ له د برې نه راوړئ ډېره مهرباني باچا ملګرو د سید وزیرګل باچا خبرې هم تاسو واورېدې هغه وایي چې موږ ته مسلې بلا شی راپېښې دي خو څه زموږ اعلی چارواکو حل کړي دي او څه لا اوس هم موږ ته دي الله دې وکړي چې دغه نورې مسلې هم د دې حل شي وستا صاحب را سره دې ځای کې ولاړ دی وستا صاحب مهنګایي یو لهر په دې ملک کې راغلی دی او بیا خاص کر زموږ پښتانه د هغې نه ډېر زیات متاثر دي وړو خلکو ته تکلیف دی وړو ستاسو سورا کلي ته راځي او د دې خلکو کېږي او که نه او مهنګایي راغلې ده او که نه په دې راته مختصر خبره وکړئ عمران تاسو ته په راتګ باندې په خیرالی وایو تاسو مهرباني شکریه چې تاسو په دې وخت کې د عوامو نه دا یو سروې تاسو وکړه یو معلومات وکړو چې خلک په څه حال کې دي ځکه چې دا یو داسې وخت دی چې څوک د ځانه نه دی روزګار هر سړی په خپل مشکلاتو کې ګیر دی مهنګایي جو څنګه ما څه خبرې د ملګرو واورېدې په مهنګایي به ډېر موږ څوک وایو څه زمونږ خپله هم غلطي ده خپله هم موږ لږ کفایت شورای نه کار واخلو دا زمانه ما چې مزدور کار کم خاص خلک چې کم دیاړمار خلک دی هغې ته ډېر لوی تکلیف دی ځکه چې نن سبا 1500 روپۍ دیاړي هغه هم پوره نه میلایږي یا 600 میلاو شي په هغې کې مزدور هغه کومبه هغه پسې شاته روغه کومبی
نو هغه به حیران چې زه په دې باندې څه غوړي واخلم که اوړه پې واخلم که زه بیا څه کار وکړم. نو دا مشکلات دي. دا د وخت کوم دا مسله د صوبایي حکومت زموږ دا ګیله ده، د مرکزي حکومت نه ګیله ده. خو مونږ افسوس دا دی چې د هغې نه مونږ یو ورځ په مهنګۍ باندې خبره ونورې ده. که هغې نه مونږ خبره اورو که دواړو غاړو که د مرکز کې د بل حکومتونه هغې هم دا وي چې دا مشکلې فیصلې دي، دا به تاسو زغمی، او که اوس ته نو یاره مشکلې فیصلې دي او تاسو به یې زغمی. نو مونږ ته خو دغه خالصه لیکچر راکېږي، خو لیکن زمونږ د مسلې حل چې نو هغه مونږ ته نه راوباسي. غټې مونږ د حکومت نه زمونږ خو دا وړه خوله ده، په دې وړه خوله باندې د حکومتونو زمونږ دا مطالبه ده چې تاسو غټ پروجیکټونه مونږ له ډکوای مو چې سود پرې راغلی هغه بیا زمونږ پسې حسابېږي، او نو هغه نه کول غوره دي. ځکه چې مونږ خپل کور ته وګورو، خپل کور چې زمونږ خراب وي نو زه به سله ځمه چې نو غټې سوداګانې کوم. په کار ده چې زه خپل مناسب سودا وکړم. حکومت له هم دغه پکار دي، مونږ له عوامو له هم دا پکار دي چې خپل مناسب بجټ چې نه جوړ کړو چې څومره زمونږ آمدني پای کې دننه تلو کوشش وکړو. پاتې معاشرتي ناانصافۍ دي. نو دا زمونږ کم دا مونږ دا ممبران چې منتخب کړي دي یا کم لیډرشپ دی زمونږ د پارټو، نو هغې همدغه بیا راځي د عوامو به یې ورته ودرېږي او وایي ما له ووټ راکړه، وایي زه به تاله مسلې حل کړم، زه به تاله دا وکړم دا به وکړم. نو دا یې وخت دی. هر وخت کې چې کله عوامي مسلې دا د رکشو مسله او د کرایې مسله ده، دې له پکار ده چې انتظامیه دا زموږ نمایندګان لړ شي، انتظامیې سره خبرې وکړي او په دې باندې یو ریټ مقرر شي، یو فکس مایلیج باندې ریټ مقرر شي. هغه مایلیج باندې بیا دې کرایه شي. مطلب ستاسو دا دی چې د ویلیج کونسل سورا 1 او 2 منتخب کونسلران ممبران ناظمان لړ شي او د انتظامیې سره په دې خبره باندې ملاقات وکړي چې یاره کرایه سیوا دي یا په بازار کې د چکن بیلنس نظام چې کوم دی هغه ټیک شي. ډېره مهرباني وستاسې. په دې ځای کې را سره د پاکستان مسلم لیگ نون د چا چې په مرکز کې حکومت دی او زما په خیال چې دی په خپله هم د دغې حکومت نه مایوس ښکاري. د وړو څه مسله د وړه د سورا ته راځي او که نه؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. عمران بھائی ستا ډېره مننه چې ته دلته راغلی، موږ نه دې تپوس وکړو، د خلکو سروې دې وکړله. نه زه به خالي د وړو خبرو کومه. په دې تېر وخت کې تاسو خو نه وی خو میډیا به راغوستي وو. زمونږ دې ځای ته مرکزي حکومت ته طرف نه یو ډېنه وړو راغلي وو د پنجاب کوم چې مقرر دی دې لپاره. نه هغه مونږ سره 600 تروړې راغلي، هغه وړې 2 دړیزې، نه هغه مونږ تقسیم کړي دي، نه خو په پارټۍ چاله ورکړي دي. دا ټول خلک لکه ګواه دي، نه هغه ټولو خلکو لیدلي دي تقسیم شوي دي. نور خو دې ملګرو خبرې وکړې، خو زه یوه خبره کومه چې زمونږ دې کلي ته د بونیر نه چې کومه کوټه هغه وړه راځي، څنګه چې مخکې به راتلو اوس هم راځي. هغه زمونږ 2 ویلیج کونسلې دي، یو هفته کې یو ویلیج کونسل راځي، بل هفته کې بل ویلیج کونسل راځي، او هغه کم راځي. زمونږ ډېر غټ کلی دی، نه هغه هم داسې راځي چې اوس هغه دغه مخکې چې کوم سیسټم هغه کټ کړی دی. دا ممبرانو هم راوړنه لکه دي عموم به دغه کوو، دین هم خلک خفه کېدو، نو دوی مجبوره شو دي هغه شی جو پرېښودو یا دا غاړې کټ شو، نو ښه وشو د دوی پکې هم بدنامي کېدله، دوی لکه چاته مکه نه شي ویلی، چا نه دغه نه شي کولی. اوس هغه سیسټم داسې دی چې پرونه دلته کې وړو راغلي وو. زمونږ دغلته کې یو دکاندار دی د امیخیلو غاړې ته، زمونږ رور دی، مونږ یې دغه نه کوو، هغه له راغلي وو، دا دویم پیره دی چې هغه له راځي. خو هغه زه دا ګیله کومه چې لکه هغه هم د پارټۍ سره تعلق ساتي، نه هغه له د پارټۍ په ترو دا وړو راځي. ستاسو مطلب دا دی چې په سیاسي بنیادونو باندې تقسیم شوي دي، غریب ته نه دي میلاو؟ نه هغه له دویم پیره وړو راځي. بای زمونږ پکې دې طرف بالکل دغه نه کېږي، لکه هغه طرف ته تقسیمېږي، هغه هم زمونږ رونه دي، د دې سورا دي، خو لکه په انصاف باندې نه کېږي کار. یو مونږ سره دغه دی نه بې انصافي کېږي، مونږ له پوره کوټه نه راځي. دغه د ناظم صاحب نه او د ټي ایم اے نه د ای سی صاحب نه دا غوښتنه کومه چې مونږ د دې آبادۍ مطابق ته مونږ له لکه کوټه منظور شي او مونږ له دا وړو ډېر راکوي، او بل لکه دا وړو دی لکه دې طلب وکړي دا کم کس لذي او هغه په کم طریقه لکه تقسیموي. زه لکه دا دویم پیره زه ځمه، زه په خپله ځمه، لکه ما ته پکې وړه نه دي میلاو شوی، زه بل چا خبره سله کوم، لکه بل څوک ما ته دروغ خو لکه ما سره اشاره دغه نه دی کړی، خو ما ته پکې نه دی میلاو شوی، ما ته ډېرو میلاو نه شي، خو چې لکه د غریبو خلکو ته خو میلاو شي که نه.
او نه لکه زه خاص کر لکه دا خبر کوم دا خبرې ټولې د ملګرو ښکلې وکړلې خو زه د ای سی صاحب نه دا غوښتنه کوم چې زمونږ د وړو پرې مسله د خامخا نظرثاني وشي او موږ لري دا کوټه زیاته شي داسې یو کس لري راځي چې هغه په انصاف باندې دا تقسیم کوي بس ډېره مهرباني کسان کونسلر ګلصفا باچا سره خبرې کو د ویلیج کونسل سورا کسان کونسلر دی په مسلو باندې اکثر نظر ساتي باجا مختصر راته ووایې سورا کلي ته څومره مسلې راپېښې دي مهنګایي شته دی او که نشته دی او تاسو د دې مسلو د حل لپاره په کم فورم د اوسه پورې اواز اوچت کړی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زمونږ په ټول چمله کې هو مسلې ډېرې دي او ګراني پکې ډېر ده هر څه پکې ګران دي داسې خلک دي چې ماښام له سره رزق نه او نار ناست دي په زمونږ په دې کلي کې داسې خلک دي چې نار ناست دي دغې زمونږ حکومت ته هاس دی هر ورځ دی ورته چې د اوړه د ارزان کړي او د عوام ته د اوړه په شورو کړي د غوښې په باره کې دا په ثوابۍ کې په 400 روپۍ کیلو ده هډوکې او 1500 روپۍ باندې کتره ده په ثوابۍ کې او دلته په 1500 روپۍ هډوکې دی او په 950 روپۍ کتره ده نو په چمله کې زما ټولو قصابیانو ته دا عرض دی چې دا غوښه د ارزانه کې څاروي ارزان ځي ادي غوښې ګرانې ورکړي دا ولې ګرانې ورکړي په ثوابۍ کې ارزانه ده دلته ګرانه ده د دې د ای سی صاحب زما خواست دی چې دې په دې باندې غور وکړي ډېره مهرباني ملګرو په سورا کلي کې ولاړو د سورا کلي د مشرانو د ملګرو د مختلفو پاټو د ملګرو خبرو تاسو واورېدې چې په سورا کې مسلې خلکو ته هم راپېښې دي او مهنګایي هم ډېره زیاته ده د اوړو چې کومې کوټه ده د دې نوي چې هغه هم کمه ده او چې کومه راځي هغه هم په سیاسي بنیادونو باندې دي وي چې تقسیمېږي نو د دې د حل لپاره انتظامیې ته خواست دي یو خو زموږ حکومت ته دا خواست دی چې په عام انسان باندې په عام سټریټ مین باندې کوم چې غریب خلک دي کوم چې مزدورکار خلک دي په هغې رحم وکړي او د مهنګایۍ د ایکسلیټر لږ غونتې پرېږدی چې دا مهنګایي کمه شي ځکه چې خلک په بم د ماکو کې مخکې مړ کېدو خو اوس په د لوږو نه مړه کېږي ستاسو د کتو اورېدو یو جهان مننه د لوی الله په امان